چې نه د ځان نه د جانان شوم نه څښتن د پاک ایمان شوم نه د ځان نه د جانان شوم نه څښتن د پاک ایمان شوم عمر تیر شو په غمونو ژوند زما ډک له دردونو هسې زه په ګناه سر شوم چې د مخ ته په نظر شوم زه قمقل که هوښیار یم دار ته سر وړمه تیار یم زه د حق کوم غوښتنه د حمزه کوم څېړنه د کاروان کوم پوښتنه د کرن ولم مننه مینه څه ده مینه څه ده مینه ښه ده مینه ښه ده د دانش واوره شعرونه د درویش واوره نظمونه مینه لوبه د زړګي ده مخلص وایي جواري ده مینه ته کولی نشي ته مې زړه ساتلی نشي مینه ګرانه د شیرینه ورکوې به د زړه وینه بیا کولی شي ته مینه ستا په ما پورې الزام دی زما نوم هسې بدنام دی د غمونو ډک ماښام شو زه کلاسه کې مې جام شو وای دا غني لیونی بولي وای غني لیونی شوی غني مس په محبتو د یو چا په عبادتو تلخته په حقیقتو له نفرته یې نفرتو څوک د ده په مینه پوه دي پوه د ده په وینا پوه دي د شرابو په پیالو کې زه وینم په اوبو کې تصویرونه د جانان دا عمران لیونی وایي ما لیدلی په لوګو کې هغه سترګې څو پردو کې هغه وخت په ځان پوه نه شوم درد شوم سړیکه که اوبه شوم هغه دوه سترګې زیبا وي هغه دوه سترګې ښکلا وي ورنږدې یم ښکلو مې د جانان خماري سترګې زړه مې باسي له ګوګله ځان مې وخوړو په خپله زړه مې غواړي تر تله اوس توبې باسم ورسره ما ته چا ویل چې مین شه د اشنا په غم غنجن شه د زړه کور مې پسې وران دی ما نه لرې پاس اسمان دی هغه ښکلی په ایمان دی سر زما په بیابان ډېره مننه که هر څو یې هیرومه زړه دننه سوځومه نور علم نه خبرومه زما هر شب پورې ځم دا د نیمې شپې رازونه وړي د سترګو نه خوبونه دوه مینو دیدنونه ته یې وینې سپارو کې زه یې وینم په تیرو کې راشي زی سوځم لمبو کې نو دا زه لیونی شوی که مې زړه لیونی شوی که جهان لیونی شوی که غني را ژوندی شوی نن ساروان لیونی شوی مینه مینه شوم تاوان شوم نه څښتن د پاک ایمان شوم یو غزل به ورته ووایم چې مننه زما جانان زما ارمان څومره ښایسته دی زمونږ په کلي کې ګزران څومره ښایسته دی زما جانان زما ارمان څومره ښایسته دی او زمونږ په کلي کې ګزران څومره ښایسته دی چې جوړه د الینګار درې ته لاړ شو بیا به وایي چې لغمان څومره ښایسته دی ډېره مننه چې جوړه د الینګار درې ته لاړ شو بیا به وایي چې لغمان څومره ښایسته دی او یو هندو چې مسلمان شو بیا یې وویل خدایه ته اوس ستا ایمان څومره ښایسته دی و یو هندو چې مسلمان شو بیا یې وویل خدایه ته اوس ستا ایمان څومره ښایسته دی او بندګان دي ستا ناپوهه او ناشکره لاندې ځمکه پاس اسمان څومره ښایسته دی بندګان دي ستا ناپوهه او ناشکره لاندې ځمکه پاس اسمان څومره ښایسته دی او مړه ته ورباندې هسې کړې نازونه راشه وګوره عمران څومره ښایسته دی او زمونږ په کلي کې ګزران څومره ښایسته دی ډېره مننه